بليز يو يو ها ها يو بليز خير ديك انا وبس خير ديك انا بليز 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 ويتلا ولي ما سكريجي سردار ماندي جرزي ها هنا ما سكريجي سردار ماندي جرزي ولي تعالى ما سدقتي ضروري خدای مکا او خو بالخ مال تاسو واچو له مزه کا لاندې سپرات را پراتی ور پټ پش تا دی قران وای یو ته شي راغ پلیز خبرانه جول شي بيزو نه صرف ما سرخي دي نشته نور خو سور کی او ابلش فاس کارو کنه چې زه خپل دی ورسره نه نه سم زه نه سم هغه ما شته خو دوه خبرې کولې مور مې ټول څنګه دا اوس تیر په کتل کمرې ته لاړ او په سره په کینچې کینچې وواله دا نه نه مولې وګیا ته نه کوهیده تا دې قران نو مې کینه اوس راځي دې دې شپې نه ساده ما راوږه چې مال زدم دې سره بس دې رونی و دومره د خرج وی دي یو کشر رور دي ما په سي ګرځې دې ما تي په سره ستاله دې او یو ماشه دې یا الله توبه ما کشر دور دې حرامي دا گانا در وی کله پټه شکارا کله وکړي اشاره نه په هیګی دا وړه ادمانه که شرته او دومره د ځمانه د دغه نه تنگ دي هدا چې ستا زیور شي بیا به زواد کوم دومره هدا پور خبر ما ته دې شه او نور دې دا څه ما ته او نور سره غلط نظر ما نه لازم ما سونه درشه نه بالکل وسره تشکیل او کینو ما سره نه او دا ستخون څومره عمر دي دې بس شهاب نه کې بیا پچیس سکار کا تیچن کر استاز دی ماشاءاللہ او تا سکے آتا علیم کرے دستم آتم نخم دست اشتی ہے ما خونہ دیکھ ما خونہ دیکھ